ډیر پخوا په پیښور کې د سیند پر غاړه یو کلی و. د ورځې به دا ځای عادي او آرام ښکاره کېده. ماشومانو به لوبې کولې، ښځو به اوبه وړلې او د سیند هوا به یخه او خوږه وه. خو د شپې به همدا سیند بدل شو. اوبو به توره بڼه غوره کړه، هوا به درنه او ویرونکې شوه او کله کله به له اوبو داسې غږونه راتلل لکه څوک چې په اوبو کې ژاړي. د کلي خلکو به ویل له ماښامه وروسته د سیند غاړې ته مه ځئ، هلته ناوې ګرځي. ویل کېدل چې ډیر کلونه مخکې د همدې کلي یو نجلۍ د واده په شپه ورکه شوې وه او لا د واده شور نه و ختم شوی چې هغه له کوره ووته او بیا هېڅکله بیرته راونه ګرځېده. سبا سهار خلکو د سیند پر غاړه د هغې د بنګړیو نښې او سور دسمال وموند. له هماغې ورځې وروسته خلکو به ویل چې کله کله د شپې په تیاره کې د سیند پر غاړه یو سپینه ناوې ګرځي. په همدې کلي کې یو هلک اوسېده، نوم یې حمید و. هغه له دې کیسو سره ډېره علاقه لرله، خو د خلکو پر دې خبرو یې هېڅ پوره باور نه کاوه. یو شپه حمید د خپل کور د چت پر سر ولاړ و چې ناڅاپه یې د سیند پر غاړه یو سپینه ناوې ولیده. هغې اوږدې سپینې جامې اغوستې وې، ویښتان یې لامده او اوږده وو او مخ یې تر ویښتانو لاندې پټ و او نیغې د حمید د کور پر لور ورمنډه کړه. حمید ډیر وویرېدو او نیغې د خپلې زړې نیا کوټې ته منډه کړه. نیا یې چې د هغه ویرېدلې څهره ولیده نو ورته یې وویل چې څه خبره ده. حمید وویل ما هغه ولیده. نیا یې حیرانه شوه، ویې ویل څوک؟ حمید وویل ناوې. نیا یې له خپل زوړ صندوق څخه یو تعویذ راوویست او حمید ته یې ورکړ. دا له ځان سره وساته. حمید ویرېده خو نیا یې کلک لاس ونیوه او ورته یې وویل که نن شپه هر چا ستا نوم واخیست نو له دې ځایه مه وځه. هغه شپه حمید ته هیڅ خوب نه ورتلو. په خپل اتاق کې په کټ کې پروت و چې ناڅاپه له کړکۍ یخ اواز راغلو. حمید یو دم راپاڅېدو او ژر د کړکۍ خواته وکتل. هلته د کور په انګړ کې هماغه ناوې ولاړه وه. سپینې جامې، اوږده ویښتان یې لرل. هغې ورو ورو خپل لاس پورته کړو او حمید ته اشاره وکړه چې راشه. حمید بې اختیاره دروازې خواته روان شو، خو ناڅاپه یې په جب کې تعویذ ګرم شو. هغه سمدستي ودرېد. له انګړه غیر اختیاري چغه پورته شوه. سهار چې حمید بهر ووت، د انګړ په خاورو کې د پښو لمدې نښې وې او د هغې ترڅنګ د ناوې د سرو بنګړیو یوه ټوټه پرته وه چې پرې لیکل شوي وو بل وار ستا دی. حمید د ناوې سور بنګړی په لړزېدلو لاسونو کې نیولی وو. د هغه زړه ډېر دربېده او په بنګړي لیکل شوې جمله بیا بیا ذهن کې ګرځېده بل وار ستا دی. هغه سمدستي خپل کور ته ننوتو او بنګړی خپلې نیا ته وښودو. نیا چې بنګړی ولید رنګ یو دم واولوتو. ویې ویل دا عادي شی نه دی، دا بد شګون لري. نیا یې ژوره ساه واخیسته او ورو یې وویل ځکه چې تا هغې ته وکتل. حمید چوپ شو. نیا هغه د کور زړې خونې ته بوتلو. هلته یو لرګین صندوق پروت و چې کلونه نه و خلاص شوی. هغې صندوق خلاص کړو. هغې کې پراته ژیړ کاغذونه، عکسونه او په عکس کې هماغه ښځه وه، سپینې جامې، اوږده ویښتان. حمید ورو وویل دا څوک وه؟ نیا په دروند غږ ځواب ورکړ نوم یې زرمینه وه، د دې کلي ناوې. د زرمینې واده د دې کلي یو ځوان سره کېدو چې نوم یې سلیم و. خو د واده په شپه سلیم د بلې نجلۍ سره د سیند پر غاړه لیدل شوی و. کله چې زرمینې دا خبره واورېده د غم او قهر څخه یوازې له کوره ووتله او له هماغې شپې څخه ورکه شوه. سبا سهار د سیند پر غاړه د واده هماغه سور ټیکری وموندل شو. له هغې وروسته سلیم هم په همدې شپه ورک شو او بیا همداسې یو خلک ورکېدل. حمید په حیرانتیا وپوښتل یعنې هغه لا هم همالته ده؟ نیا ورو وویل هو، هغه یوازې نه ده، هغه هر څوک ځان سره وړي. هغه هر څوک له ځان سره وړي، بیا د اوبو لاندې بند ساتي. حمید حیران شو. هماغه وخت په کلي کې د خلکو چغې پورته شوې. حمید او نیا سمدستي بهر ووتل. ټول کلیوال د سیند په غاړه راټول شوي وو. یوې ښځې په ژړا چغې وهلې زما زوی ورک شو. د سیند پر غاړه د 11 کلن هلک چپلکې پرتې وې، خو هلک نه و. خلک ویرېدلي وو او یو بل ته یې کتل. ناڅاپه له سیند نه یو ژور یخ او ویرونکی اواز راپورته شو حمید. ټول خلک غلي شول. له اوبو بیا غږ راغلو. دا ځل له ټولو نږدې غږ و. ویل یې حمید راشه. د سیند تورې اوبه ورو ورو خوځېدې.
ناڅاپه د اوبو له منځه سپینه ناوې راښکاره شوه. اوږده ویښتان، لمدې جامې او تورې سترګې نیغې پر حمید ولاړې وې. هغې مستقیم حمید ته وکتل او ویې ویل هغه چې زه یې غواړم همدا دی. حمید خپل تعویز راوویست. تعویز ډېر ګرم شوی و. خپلې نیا ته وکتل، ویې ویل ښه اوس څه وکړو؟ نې په لړزېدلي اواز وویل هغې ته ارام یوازې هغه وخت راځي چې د هغې حقیقت بیرته اوبو ته وسپارل شي. حمید حیران شو، ویې ویل کوم حقیقت؟ نیا یې هغه سور زوړ بنګړی پورته کړ. دا نه بل شی. هغې وویل زرمینه سیند نه ده وژلې، هغه وژل شوې وه. حمید حیران ولاړ و. نی وویل سلیم او د هغه دوه ملګرو هغې ته دوکه ورکړه او د واده په شپه یې د سیند غاړې ته یوړه. هلته یې ووژله او جسد یې په سیند کې ورته واچوه. د حمید ساه بنده شوه، نو ځکه هغه بیرته راګرځي. نه یې سر وخوځوه، هو ځکه چې د هغې واده نیمګړی پاتې شو او انتقام یې هم. هغې د حمید لاس کلک ونیوه او د سیند نه لږ لرې یې زړې ونې ته یې بوتلو. هلته نیمه فلزي صندوق پروت و. حمید هغه خلاص کړو. دننه د ناوې سرې جامې او د نکاح ټوکر پروت و. نه یې ژر وویل دا د هغې د واده شیان دي، دا باید بیرته اوبو ته وسپارل شي. حمید صندوق په لاس کې ونیوه او د سیند غاړې ته یې راوړو. نیا یې غږ کړ حمیده صندوق ژر سیند ته وغورځوه. خو ناوې په یوه شیبه کې د هغه مخ ته راورسېده. هغې خپل یخ لاس د حمید په اوږه کېښود. حمید ساه نه شو اخیستلی. ناوې ورو ورو وویل ته به ما سره راځې. و هم هغه وخت حمید تعویز له جیب څخه راوویست. ناوې یو زوروره چغه کړه، شاته یې ټوپ کړ. حمید همدا ښه فرصت وګڼه. هغه وخت یې صندوق په اوبو کې خطا کړ. سیند زور وخوځېد او د ناوې چغې یې ټول کلی ولړزوه. بیا ورو ورو د هغې مخ بدل شو. د هغې ښکلې څهره نرمه شوه، سترګې نورې تورې نه وې. هغه بیرته هماغه عادي ناوې ښکاره شوه. هغې حمید ته وکتل او د هغې وجود د اوبو ویلې کېدو په څیر مات شو. خاموشي خپره شوه او ناڅاپه له هماغه سیند څخه ورک شوی هلک را پیدا شو. له دې وروسته بیا هېڅ څوک د سیند پر غاړه ورک نه شول. د کلي خلکو همالته یو کوچنی زیارت جوړ کړ او د زرمینې لپاره یې دعاوې کولې. حمید یو ورځ د خپل کور له کړکۍ د سیند خواته وکتل، خو هلته هېڅ څوک نه وه، یوازې خاموشي. خو کله چې هغه شاته وګرځېد د خپل میز پر سر یو شی ولید، هماغه د ناوې د سرو بنګړی.